دوستانو زما چینل کې ښه راغلی. که تاسو غواړئ چې زما میک اپ زده وکړئ زما دا ویډیو وګورئ. اول زه خپل پرایمر اخلم او دا زه خپل مخ کې سپری کوم. دغسې دا خپل مخ کې ایږدم تاکې دا وچ شي. نن زه د لوریال کمپنۍ نه استفاده کوم. دا زما فاونډیشن دی. د نوم دی Infallible Pro Matte او زما نمبر چې دی هغه دی 103. او اوس زه خپل سپنج اخلم او دا میک اپ خپل مخ کې لګوم. خپل غاړه کې دا استفاده کوم. او اوس پرایمر لپاره زه تارټ شیپ پرایمر استفاده کوم او زما نمبر دی لایت ساند. ډیره تنګه ده. زه لږ استفاده کوم. زه خپل سترګې لاندې استفاده کوم او هغلته زما مخ کې توره براون سپاټس دی سو دلته هم زه لږ استفاده کوم. او اوس خپل سپنج باندې دا زه بلند اوټ کوم. زه میک اپ په سر دا بن نای setting powder استفاده کوم. دا پاودر چې دی دا کمک کوي که ستا پاودر ستا مخ کې ډیر دوام وکړي. او زه خپل سپنج باندې دا پاودر اخلم دغسې او خپل سترګې باندې لګوم. او لږ چې پاتې دی سپنج باندې دا خپل مخ کې ولګوم دغسې. او خپل سترګې لپاره زه دا آی شادو استفاده کوم. دا ColorPop کمپنۍ نه دی او دا نوم چې دی گیم فیس دی. دا چې دی ګوته باندې ښایسته تر اپلای کیږي. زه لږه اخلم خپل ګوته باندې او خپل سترګه باندې پې لګوم دغسې. زه آی شادو بلندینګ برش اخلم او دا آی شادو چې دی زه بلند اوټ کوم دغسې. دا آی شادو لوک چې دی ډیر ساده دی. یو کلر اخله او خپل سترګو باندې ولګوه او جست بلند اوټ وکړه. زه دغسې برش چې دی پنسل برش چې دی زه اخلم او خپل سترګې لاندې لګوم. او دغسې ښکاره کیږي. او خپل عروض لپاره زه دا تاتو استودیو میبلین قلم چې دی زه دا استفاده کوم. د دې لګول ډیره اسان دی. سبایی کې ستا ډیره وخت نه نیسي. دا لپاره زه دا استفاده کوم. زه خپل عروض دا سره ډکوم. وریځم همدې باندې جوړوم. زه د کنسیلر اخلم او دې باندې زه خپل وریځه چک چاپیر پاکوم.
دام شو زما وریزه کوم ځای کې چې دا پاودر پاتې دی زه دغسې برش باندې پاکوم کانتور لپاره زه د تو فیس کمپنی نه د کانتور پاودر استفاده کوم دا نوم چې دی تو فیس سن بنی دی خپل اوجونه کې لګوم sorry guys خپل اوجونه کې لګوم دا څومره فني نام دی نوم دی او خپل جا لاین باندې هم ولګوم دغسې لږ شاندې خپل غمبوره کې هم ولګوه او اوس زه یو سمال برش باندې سیم پاودر اخلم او خپل پوزه کانتور کوم اوس سرخی لپاره زه د میلانی سرخی استفاده کوم او د دې سرخی نوم د روز دیور دا زما فیوریت سرخی دی اوس زه هایلایتر لپاره دا اوفرا کاسمیټکس هایلایتر اخلم او د دې نوم دی Everglow هایلایتر زه بس دا دواړه شیدز استعمال کوم دا خپل مخ کې سولوم دغسې دا څومره ښایسته دی زما فرست دا ټایم دی چې دا شیدز استفاده کوم او لږ خپل وچلې کې هم وهم دغسې او دلته هم خپل زنه کې هم لږه وهم دغسې او دلته هم لږه وهم دغسې خپل اوږدې باندې زه دا لږه اخلم دا شید او دلته خپل سترګ باندې لګوم او کلین برش باندې دا بلند آوت وکړم دا ریمل چې دی د بالم کاسمیټک نه دی او د دې نوم دی what's your type ښه زه دا ریمل اخلم دغسې او خپل بانه کې دغسې ولګوم زما چې دی اوس زما اکسټنشنز دی تاسو کولی شئ که خپل بانه کې ولګوئ یا اگر غواړئ تاسو فیک لاشز استفاده کولی شئ او خپل لاندنۍ بانه کې همدا ریمل لګوم لپسرین لپاره زما فیوریت چې لپسرین دی د میلانی کاسمیټک نه دی او د دې نوم دی پرشز اوس زه د لپسرین استفاده کوم دوستانو دام شو زما everyday makeup look خدای دې وکړي که ستاسو خوښ شي وبخښه که زما پښتو دومره ښه نه ده تشکر چې زما ویډیو وکتو زما چینل لپاره سبسکرایب وکړه او دا ویډیو ته یو thumbs up ورکوه تاسو ته ښه وخت غواړم love you guys خدای پامان